السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګران دوستانو الله دې وکړي چې روغ جوړ وایاست. بس موږ او تاسې خپل لومړنی لیکچر چې دی سټارټ کول، لومړی باید موږ او تاسې د کمپیوټر هغه بیسیک انفارمیشن ترلاسه کړو چې کمپیوټر باید موږ تاسې وپېژنو چې کمپیوټر وایي څه ته. لومړی راځو د کمپیوټر د ډیفینیشن څخه شروع کوو چې what is computer. Computer is an electronic machine which get data as input, process it and give information as output. یعنې کمپیوټر چې دی یو برقي ماشین دی چې د موږ نه ډیټا اخلي، هغې باندې پروسس ترسره کوي، بیا ته موږ له څه شی راکوي او انفارمیشن راکوي د آوټپوټ په شکل کې. فرض کړه دغه یو ریاضیکي سټیټمنټ دی چې موږ ورکړی دی کمپیوټر ته، نو موږ نه پوهېږو چې دی هغه ځواب څه شی دی چې 5 + 3 - 4 × 2 / 2. نو اوس د دې هغه انسر باندې موږ نه پوهېږو، دا موږ کمپیوټر ته دا انسټرکشن ورکړه، دا چې ده موږ سره دا اوس ډیټا ده، صحیح ده. نو دا بیا هغې باندې پروسس ترسره کوي، موږ له هغه ځواب راکوي چې هغه څلور دی، هغې ته ویلی شو موږ تاسې انفارمیشن، صحیح ده. دا یو ساده او سمپل مثال دی. نو راځو اوس وایو چې ډیټا څه ته وایي. واټ از ډیټا؟ ډیټا از unorganized form of information. یعنې دا د معلوماتو غیر منظم شکل دی. دا اوس غیر منظم شکل دی، موږ په دې نه پوهېږو، دا خو یو ساده مثال دی، خو دا چې کله پې پروسس ترسره کړي، عملیه پې اجرا کړي، نو هغې نه بعد وروسته موږ ته شی راکړي انفارمیشن راکړي، او دا ارګنایز فارم دی، صحیح ده. or unprocessed form of information is called data. مختلف ډیفینیشن یې خلک یې کوي که نه، او غیر پروسس شوی شکل د معلوماتو چې دی هغه ډیټا ده. or meaningless form of information is called data، صحیح ده. لکه بیا ډیټا مختلف شکلونه لري، لکه ویډیو، آډیو، ټیکسټ، فګر دی، همداسې نور دی، صحیح ده. موږ سره نو دغه اوس موږ سره څه دی؟ ډیټا ده، او ورسره دغه موږ سره څه دی؟ انفارمیشن دی، صحیح ده. what is information؟ انفارمیشن موږ سره څه شی دی؟ نو وایو چې what is information؟ انفارمیشن څه دی؟ the process form of data is called information. هغه پروسس شوی شکل د ډیټا هغه موږ سره عبارت د انفارمیشن څخه دی. or meaningful form of data is called information. لکه فرض کړئ دغه موږ سره ډیټا ده، صحیح ده، unorganized form کې دی، او موږ سره دغه پروسس شوی شکل دی چې ځواب یې څلور دی، دغه انفارمیشن دی. بیا موږ راځو کمپیوټر چې دی خپله د دوو مین پارټس څخه جوړ شوی دی. کمپیوټر has main two parts، صحیح ده، هارډویر دی، سافټویر دی. نو راځو اوس باید دا وپېژنو چې هارډویر څه ته وایي او سافټویر څه ته وایي. what is hardware؟ hardware څه شی دی؟ the physical parts of computer is called hardware. هغه فزیکلی چې کوم پارټس چې دي، هغه پارټ فزیکل هغه پارټس دي موږ چې لیدلی شو او مثال لمس کولی شو، لکه فرض کا کیبورډ دی، ماوس دی، پرنټر دی، سکینر دی، سپیکر دی، ATC او داسې نور. نو دا موږ سره ټول په څه شي کې راځي؟ په هارډویر کې. همدارنګه لکه د کمپیوټر هغه د هارډویر پارټس چې دي موږ سره پارټس اف هارډویر چې دي، دا بیا به انپوټ ډیوایسز وي یا به آوټپوټ ډیوایسز وي، صحیح ده. CPU سنټرل پروسیسینګ یونټ دی، ریم دی، صحیح ده، رینډم اکسس میموري، او همدارنګه روم دی، ریډ آنلی میموري ده، او هارډ ډیسک دی موږ سره. دا څه شی دي؟ د خپله د هارډویر پارټس دي موږ سره په کمپیوټر کې چې مختلف پارټس لري. انپوټ یونټس چې موږ سره به انپوټ یونټس باید موږ وپېژنو چې هغه څه ته وایي. انپوټ یونټس هغه یونټس دي موږ سره چې هغې په واسطه موږ کمپیوټر ته انسټرکشن یا ډیټا ورکوو. لکه are those devices which by which we enter data into computer، صحیح ده. لکه کیبورډ دی موږ سره، ماوس دی، سکینر دی، کیمرا، ATC، دا هغه ډیوایسز دي چې موږ هغې باندې کمپیوټر ته معلومات داخلوو. دوهم موږ سره چې د آوټپوټ یونټس دي are those devices which by which we get information with computer، صحیح ده. هغه ډیوایسز دي چې د هغې په واسطه موږ د کمپیوټر څخه معلومات ترلاسه کوو. لکه منیټور دی موږ سره، سکرین، صحیح ده، سپیکر دی یعنې ساوند چې پرې راوځي، او پرنټر دی، صحیح ده. دا هغه ډیوایسز دي چې د کمپیوټر څخه موږ ته معلومات راکوي. CPU دا چې سنټرل پروسیسینګ یونټ دی، چې CPU is the brain of computer or which control all operation of computer، صحیح ده. CPU چې دا هغه د کمپیوټر یو دماغ ورته ویلی شو، ځکه چې دا موږ سره ټول اپریشن څه کوي؟ کنټرولوي. د کمپیوټر ټول عملیات څه کوي؟ دا کنټرولوي. نمبر 4 کې موږ سره چې دی ریم دی، رینډم اکسس میموري ده، which can access the data directly from any memory location، صحیح ده. د دې نه موږ کولی شو چې د هر لوکیشن څخه ډیټا اکسس کړو اف ریم، صحیح ده. it is also called volatile memory، او دې ته ویلی شو موږ او تاسې volatile memory، صحیح ده.
ځکه چې ولټایل میموري هغه میموري ته ویلی شي چې مثال هغه کې کله چې برق لاړ شي برېښنا لاړه شي نو هغه کې کوم معلومات چې وي هغه ختمیږي یا ټمپرري میموري هم ورته ویلی شو صحیح ده ټمپرري میموري یا ولټایل میموري دواړه یو خبره ده همدارنګه راځو چې ته سافټویر ده what is software software څه شی دی The unphysical parts of computer is called software. هغه غیر فزیکلی پرزي او کوم پارټس دي د کمپیوټر هغه موږ سره څه شي دي سافټویر دي or software is a program او بل تعریف بل definition دا دی چې or software is a program دی یو program دی which is used for running of computer کوم چې د کمپیوټر د رن کولو لپاره استعمالېږي and used for special purposes او د خاص مقاصد لپاره استعمالېږي لکه دا اصل کې د کې اوس موږ سره په دې ډیفینیشن کې دوه خبرې دي رننګ کمپیوټر لپاره موږ سیستم سافټویر استعمالو او د سپیشل پرپس لپاره موږ څه کوو اپلیکیشن سافټویر استعمالو لکه اوس وینډوز چې دا موږ سره اپریټینګ سیستم دی او ام اس ورډ او ایکسل او وغیرہ دا موږ سره چې اپلیکیشن سافټویرز دي همدارنګه راځو د کمپیوټر لنګویج باندې خبرې کوو کمپیوټر لنګویج چې دا موږ سره باینري لنګویج دا چې 0 and 1 دی صحیح ده 01 لنګویج چې موږ سره لکه 001 صحیح ده دا موږ سره څه شی دی یو باینري لنګویج ده او د دې د 001 دا موږ سره څه شی دی دا صرف یوازې 1 دی صحیح ده صرف 1 نو کچېرې موږ غواړو یو څه لاتیش ولیکو په باینري لنګویج کې نو یو لیکو او هغې ته تقریبا 9 صفرونه ورکوو نو دا موږ سره څه شي یو څه لاته ویش بشي چې دغه 1 قیمت چې د موږ سره 1 دی د دې 2 دی د دې 4 دی د دې 8 دی د دې 16 دی د دې 32 دی د دې 64 دی او اخره کې موږ سره دا څه دی یو څه اته ویشته کچېرې دغه 0 موږ ان کو نو دغه ویلیو به موږ سره څه شي دغه ویلیوګانې دي صحیح ده د دې 0 کچېرې دا 1 شي نو قیمت به 1 کې دا 1 شي نو معنا دا چې 2 د کچېرې ان شي نو معنا دا چې 4 صحیح ده نو دا ټول موږ اف کړی دي دا ټول اف شي او دغه بیت پکې ان شي نو دا یو سلاتی وشت دا یو سمپل مثال شته د باینري لنګویج چې کمپیوټر په دغه سیستم باندې پوهیږي بل راځو اپریټینګ سیستم ته اپریټینګ سیستم موږ سره چې دی یو سیستم سافټویر دی چې هغه په واسطه موږ څه شي کولای شو چې کمپیوټر پیرن کو صحیح ده هارډویر څه کولای شو چې هغه پیرن کو لکه د مایکروسافټ کمپنی موږ سره وینډوز دی همدارنګه لاینکس دی د اپل کمپنی موږ سره چې دی میک او اس دی صحیح ده میک اپریټینګ سیستم نو دا مختلف اپریټینګ سیستمونه دي خو موږ په دې کې صرف چې د په وینډوز باندې خبرې کوو وینډوز موږ سره مختلف ورژن لري چې وینډوز 95 دی وینډوز 98 دی وینډوز می دا وینډوز ایکس پی دا وینډوز ویستا وینډوز 7 وینډوز 8 وینډوز 8.1 وینډوز 10 او وینډوز 11 دی صحیح ده چې دلته موږ تاسو په پسې خبرې کوو ان شاء الله زموږ تاسو درس به وي وینډوز 11 او دا به ان شاء الله زموږ تاسو د راتلونکي ورځې درس وي او عملاً به ان شاء الله موږ تاسو په وینډوز 10 باندې کار شروع کوو